برېښنا په اونۍ کې د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایي رئیس ښاغلي ډاکټر عبدالباري عمر خپل کاري دفتر کې افغانستان کې د ملګر ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي روزا اوتونبایوا سره وکتل او د برېښنا اړوند لویو پراختیایي پروژو په اړه خبرې وکړې. د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایي رئیس اغلی اوتونبایوا ته خپل خبرو کې څرګنده کړه چې ټولنیز، اقتصادي، پوهنیز، روغتیایي، کرنې او صنعتي برخو کې برېښنا یوه مهمه بشري اړتیا ده او نړیوال باید د برخو کې خپلو تعهدونو ته ژمن پاتې شي او د برېښنا اړوند برخو کې خپل نیمګړې پروژې د کړو ژمنو له مخې بشپړې کړي. ناسته کې افغانستان کې د ملګر ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي اغلی روزا اوتونبایوا د افغانستان برېښنا شرکت رهبرۍ څخه مننه وکړه او د برېښنا اړوند پروژو بشپړولو لپاره یې د نړیوالو تمویلونکو سازمانونو هڅونې په ګډون ګڼو برخو کې د همکارۍ ډاډ ورکړو. افتتاح شبکه برق برای کمپ مهاجرین افغان در ولسوالی مومندره ولایت ننگرهار. شبکه برق کمپ مهاجرین افغان در ولسوالی مومندره ولایت ننگرهار از سوی رهبری شرکت‌های اماراتی و د افغانستان برښنا شرکت، اراکین و مسئولین شماره از وزارت‌ها و ولایت ننگرهار به بهره برداری سپرده شد. د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایي رئیس د نغلو برېښنا تولید فابریکې څخه لیدنه وکړه. د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر او د اماراتي شرکتونو لوی رئیس مولوي احمد جان بلال، د چارو ادارې لوی ریاست مرستیال مولوي سیف الدین طایب، د بهرنی چارو وزارت اقتصادي اړیکو رئیس شفیع اعظم او مل پلاوي د نغلو برېښنا تولید فابریکې څخه لیدنه وکړه. دکتر عبدالباری عمر رئیس عمومی اجرایی شرکت برښنا در دفتر کاریش با مسئولان کمپانی هالندی TVC یونایتد دیدار کرد. در این دیدار روی سرمایه گذاری بالای پروژه های تولید برق و گسترش شبکه ها بحث و تبادل نظر صورت گرفت. همچنان به مسئولان کمپانی یادشده اطمینان داده شد که در زمینه فراهم سازی سهولت های ابتدایی اداری برای پروژه هایشان همکاری لازم صورت خواهد گرفت.